سلامونه ستړي مشه له آریانا نیوز څخه د شپږو بجو خبري ټولګې ته مو زه نور عرفان هرکلی کوم. نن شنبه د 1602 هجري لمریز کال د چنګاښ یا سرطان درېمه نېټه په پیل کې د خبرونو سره د ریاست الوزرا له سرپرست سره د ملګرو ملتونو د همغږي کوونکي لیدنه په دې لیدنه کې له اسلامي امارت سره د نړیوالې ټولنې د اړیکو پر پیاوړتیا ټینګار شوی. د امارت اسلامي افغانستان هم خواهان تعامل است، ما از طرف خود برای تعامل آمادگی داریم. جرمنی ته له خطر سره د مخامخ افغانانو د لیک بیا پایل، جرمنی وایي چې هره میاشت به له خطر سره مخامخ زر افغانان وباسي. دا د افغانستان لپاره تر ټولو ستر ناورین ګڼلی شو، په دې معنی چې د دې ناورین هغه نتایج هغه راتلونکي 15 کلو یا 10 کلو کې کېدای شي په افغانستان باندې. د روسي ځواکونو په ضد د واګنر وسلوالې ډلې درېدل، د واګنر رئیس وایي چې روسي پوځیانو یې سرتیري وژلي. او د روان کال په شپږو میاشتو کې د 600 میلیونو ډالرو صادرات د سوداګرۍ خونه وایي چې ډیری صادرات پاکستان ته شوي. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د مرستو همغږی کوونکی د ریاست الوزرا له سرپرست سره په لیدنه کې د نړیوالې ټولنې او اسلامي امارت ترمنځ د اړیکو پر ښهوالي ټینګار کړی. فریدون سنیرلی اوغلو له مولوي عبدالکبیر سره په لیدنه کې ویلي چې له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د اړیکو د پیاوړي کولو هڅې کوي. د ریاست الوزرا سرپرست ویلي چې اسلامي امارت له نړۍ سره د متقابل درناوي په فضا کې د مثبت تعامل غوښتونکی دی او په ټینګار یې ویلي چې افغانستان په نړیوالو سیالیو او سیاستونو کې بې پرې دریځ لري. د ریاست الوزرا له سرپرست سره په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان د مرستو د ځانګړي همغږي کوونکي غونډه کې له نړیوالې ټولنې سره د اسلامي امارت د اړیکو او تعامل په ټینګښت ټینګار شوی. د ملګرو ملتونو د مرستو ځانګړي همغږي کوونکي فریدون سینرلی اوغلو له مولوي عبدالکبیر سره په لیدنه کې وویل چې نړیواله ټولنه له اسلامي امارت سره ښې اړیکې غواړي او هڅه کوي چې د افغانستان او نړیوالې ټولنې اړیکې لا پیاوړي کړي. د ریاست الوزرا سرپرست د ملګرو ملتونو د پلاوي ته ویلي چې اسلامي امارت له نړۍ سره د متقابل درناوي په فضا کې مثبت تعامل غواړي او افغانستان په نړیوالو سیالیو او سیاستونو کې بې پرې دریځ لري. د امارت اسلامي افغانستان هم خواهان تعامل است، ما از طرف خود برای تعامل آمادگی داریم. قسمی که نمایندگان ملل متحد و بعضی سازمانها حتی کشورها میان آنها باید متحد باشند. امارت اسلامی افغانستان تعهدات را که دارد پایبند بوده و تعامل و همچنان دیالوگ و تفاهم را برای واحدی مفید برای دو جهت میداند. دا غونډه په داسې حال کې کیږي چې په دې وروستیو کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا په یوه غونډه کې په افغانستان کې د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو له حقونو د سرغړونې په اړه اندېښنې څرګندې کړې او له سرپرست حکومت یې وغوښتل چې په ښځو او نجونو لګولي بندیزونه او محدودیتونه لرې کړي. این دیدار که دران راجی به ایجاد فضای اعتماد سازی بین امارات جمعی جهانی، جذب کمک های بشری برای مردم افغانستان و قضایه مورد نیاز هر دو طرف بحث صورت گرفت، مسمر و به نفع افغانستان و جمعی جهانی بود. جامعه جهانی روابط خوبی با امارات اسلامی دارند و این دیدوادیدها هم در حوزه بین المللی جهت کسب اعتماد کار خوبی است، اما روابط سیاسی متضمن پذیرفتن معیارهایی است که در قوانین بین الملل پیش بینی شده و تذکر رفته. د افغانستان په چارو کې د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي تر دې مخکې د افغانستان د کورنۍ او بهرنیو چارو له سرپرستانو سره هم غونډې کړي. ښاغلي اوغلو په دې غونډو کې هم ویلي وو چې نړیواله ټولنه د اسلامي امارت د پریکړو په هکله اندېښنه لري او په کار ده چې د دې اندېښنو د لرې کولو لپاره افغان چارواکي په خپلو پریکړو غور وکړي. د جرمني د بهرنیو چارو وزارت وایي د آلمان فدرالي حکومت په پام کې لري چې په 2 ورځو کې له خطر سره مخامخ افغانانو د منلو او انتقال بهیر بیا پیل کړي. د دغه وزارت ویاند د آلمان خبري اجانس ته ویلي دي چې په دې بهیر کې ټاکل شوې ده
چې هر میاشت تر زر ډیر کسان آلمان ته واستول شي. په دې بهیر کې هغو افغانانو ته لومړیتوب ورکول کیږي چې په پاکستان او ایران کې د خپلو ویزو په تمه دي. بل خوا بیا اسلامي امارات له خپلو اتباعو غواړي چې په افغانستان کې پاتې شي او په خپل هیواد کې له ستونزو څخه لرې او هوسا ژوند وکړي. نور حال په دې رپورټ کې. پر راتلونکو دوو ورځو کې به په جرمني کې د افغانانو د منلو بهیر بیا پیل شي. د جرمني د بهرنیو چارو وزارت وایي په دې پروسه کې به هره میاشت تر زرو پورې کسان آلمان ته واستول شي. دغه وزارت وایان د آلمان خبري آژانس ته ویلي دي چې په لومړي ګام کې به هغه کسانو ته چې په پاکستان او ایران کې د ویزو د ځنډېدو له امله انتظار باسي لومړیتوب ورکول کیږي. د ده په وینا له دې وروسته به د هغو کسانو د ویستلو بهیر پیل شي چې په افغانستان کې دي او د دغه هیواد له خوا یې د منلو تایید ترلاسه کړی دی. اسلامي امارات له دې وړاندې هم له سازمانونو او هیوادونو غوښتنه کړې وه چې د ګواښونو په پلمه د افغانانو ته ویزې نه ورکوي. د اسلامي امارات ویاند وایي افغانان بهر ته په تګ راتګ کې خپلواکه د خو نوموړی لارښوونه کوي چې افغانانو د بهرنیو هیوادونو ته د تګ پر ځای په خپل هیواد کې پاتې شي تر څو له ستونزو سره مخامخ نه شي. کشورهای دیگر جای آسایش نیست، همیشه مشکلات است. ما میبینیم افغانها که در راه ها با مشکلات مواجه میشن، در ممالک که میرن اونجا با مشکلات مواجه میشن. پس خواست ما است که کشور خود برشان جای بهتری زندگی است. و بعد هم اگر بعضی افغان ها میرن و چون هر افغان در انتخاب خود، در سفر خود، در بیرون رفتن و پس آمدن اختیار خود داره، ما کدام پابندی نداریم. کارپوهان وایي له افغانستان څخه د وګړو تېښته په ځانګړې توګه د ځوانانو او کدرونو دا د افغانستان اقتصادي، ټولنیز او بشري منابعو ته یو وژونکی ګزار دی. د ګڼو اروپایي هیوادونو او د امریکا په شمول د هغوی په غوښتنو باندې، د هغوی په زمینه مساعدولو باندې د وطن څخه تښتي یا بهر ځي او یا هم هلته پناه اخلي. دا د افغانستان لپاره تر ټولو ستر ناورین ګڼلی شو. په دې معنی چې د دې ناورین هغه نتایج هغه راتلونکي 15 کلو یا 10 کلو کې کېدای شي په افغانستان باندې مرتب شي. کارپوهان په دې باور هم دي چې د دې پدیدې د مخنیوي لپاره اسلامي امارت باید د خلکو اقتصادي او رواني امنیت تامین کړي او د باور د رامنځته کولو او نړیوال مشروعیت د ترلاسه کولو په برخه کې اغیزمن ګامونه پورته کړي. باور من بین اسکدر شرایط کنونی بیکاری و فقر و در کنار آن عدم اعتماد بر امارت سبب شده است که نیروی جوان ما به طور عموم و نیروی متخصص ما به طور خاص دست به مهاجرت و مقاصد مختلف بزنند، در صورتی که اوضاع کاری در افغانستان بهبود پیدا کند و در کنار آن اعتماد لازم میان مردم و امارت ایجاد شود، این خود میتونه که اقدام به مهاجرت به شکل خودکار کاهش بدهد. به همین حال که د کانادا د مهاجرت وزیر ویلي چې 129 تنه افغان کډوال له متحده عربي امارات څخه د یو چارټر الوتکې په واسطه د کانادا هلیفکس ته رسیدلی دي. شان فریزر په خپل ټویټر پاڼه باندې لیکلي چې کانادا ژمنه ده چې د 2023 کال تر پایه به 40,000 افغان کډوال ومني. له شاوخوا 2 کلونو وروسته هم سرپرست حکومت په دې نه دی توانېدلی چې د نجونو لپاره د منځنیو ښوونځیو او لیسو د بیا پرانیستلو لپاره کوم پلان جوړ کړي، او دا هم څرګنده نه ده چې آیا تر شپږم ټولګي پورته د نجونو لپاره به ښوونځي پرانیستل شي او که نه. د دې کار یو شمیر ښځینه زده کوونکي د خپل راتلونکي په اړه نهیلي کړي دي. د اسلامي امارات ویاندویانو بیا په وار وار ویلي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو تړل دایمي نه دي او د دې ستونزې د هوارۍ لپاره هڅې روانې دي. نور حال په دې رپورټ کې. د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو نامعلوم برخلیک او په زرګونه هیلې چې د هرې ورځې په تېرېدو سره په ناهیلۍ بدلیږي. په داسې حال کې چې له شاوخوا 2 کلونو راهیسې منځني ښوونځي او لیسې د نجونو پرمخ تړلي دي او په دې برخه کې د اسلامي امارت له لورې د پرمختګ کومه نښه نه لیدل کیږي. دا 2 کلونه د هغو نجونو لپاره سخت وو چې ښوونځیو ته له تګ څخه بې برخې شوي. یو شمېر دغه زده کوونکي وایي د ښوونځیو تړل کېدو دوی خپلې راتلونکي ته ناهیلي کړي او دوی غواړي چې د ښوونځیو دروازې دې ژر تر ژره پرانیستل شي. از امارت اسلامی تقاضا می است که به هم برای دخترها هم مکتبه را وکنه و بعدا به هم دخترها و خانوما زمینه کار فراهم کنه. امارت اسلامی څخه دا هیله ده چې مثلا په وچه ده کنه په نارینه او ښځینه په دواړو باندې د علم زده کړه فرض ده کنه، خو د دې څخه زما دا خواهش ده، دا هیله ده چې د دغه کومې انجونې چې د تعلیم څخه بې برخې دي د دې دپاره د تعلیم دغه پروسه چې ده دا شروع کړي. خو اسلامي امارات وایي چې د ښوونځیو او پوهنتونونو د دروازو تړل دایمي نه دي او د ښوونځیو او پوهنتونونو د پرانیستلو په پلان کار روان دی.
بازم مقرران میگویم که بعد از آمدن امارت اسلامی در عرصه گسترش تعلیم اقدامات بسیار خوبی صورت گرفته و دامنه تعلیم به تمام کشور گسترش پیدا کرده و مورد مشخص بازم یادآور میشم که ارگانهای مربوطه در عرصه جزئیات دارند. د ښځو د حقونو په برخه کې یو شمیر فعالان وایي چې زده کړو ته لاسرسی د ټولنې د هر غړي اساسي او بشري حق دی او باید د حق ترې وانخیستل شي. حق دسترسی به تحصیل و حق دسترسی به تعلیم ابتدایی ترین حق یک انسان در یک اجتماع می باشد. با امید روز که حکومت فعلی تدابیر ویژه و تدابیر که نیازمندی ازی است که تمام اقشار یک ملت خود را در اجتماع و یا در حکومت ببینن، امروز امیدوار هستم که یک فرصت شود و یک نوید شود که یک بار دیگر در حوزه های مکتب و دانشگاه ها برای دختران افغانستان باز شود. د ښځو د بشري حقونو مراد کول په ځانګړي ډول د نجونو لپاره د ښوونځیو او پوهنتونونو پرانیستل د اسلامي امارت په رسمیت د پیژندلو لپاره د نړیوالې ټولنې له لومړنیو شرطونو څخه دي، خو اسلامي امارت د نړیوالې ټولنې دغه غوښتنه پلمه بولي او دا د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه بولي. د کندهار او ننګرهار ولایتونو د پولیسو له روزنیز مرکز څخه سلګونه پولیس سرتیري له مسلکي زده کړو فارغ او خپلو دندو ته ستانه شول. په هغه غونډه کې چې په همدې اړه د کندهار د اسلامي پولیس د پارو زنیز مرکز کې جوړه شوې وه، د ریاست الوزرا لومړي مرستیال ملا عبدالغني برادر له فارغ شویو سرتیرو وغوښتل چې له خپلو هیوادوالو سره د خادمانو په توګه چلند وکړي. د کورنیو چارو وزارت چارواکو هم ډاډ ورکړ چې سرتیري په داسې روحیه روزي چې د خلکو منځ کې د اسلامي نظام ښه استازیتوب وکړي. د پولیسو په روزنیزو مرکزونو کې د سرتیرو مسلکي روزنه په چټکۍ سره پر مخ روانه ده. تازه د کندهار او ننګرهار ولایتونو د پولیسو له روزنیزو مرکزونو څخه سلګونه پولیس سرتیري تر مسلکي زده کړو وروسته په بېلابېلو برخو کې فارغ او خپلو دندو ته ستانه شول. په هغه مراسمو کې چې په کندهار کې د 530 تنو پولیس سرتیرو د فراغت په پال جوړ سوي وو، د ریاست الوزرا لومړي مرستیال ملا عبدالغني برادر پر فارغو سرتیرو غږ وکړ چې له خپلو هیوادوالو سره په زړسوي چلند وکړي. چې دا کوم تکلیف پر ځان وړي د هغه عمل توفیق دي ما لا درکې. د عمل توفیق کول څه دي؟ دا چې نن ورځ موږ ته یو غټ مسؤلیت چې د افغانستان اسلامي امارت د ټول افغانستان واګې په لاس کې لري، دا مسؤلیت موږ ته را په غاړه دی. د کورنیو چارو وزارت د ښوونې او روزنې د عمومي قمدانۍ مسؤلینو ډاډ ورکړ چې داسې سرتیري به روزي چې د یوه سوچه اسلامي نظام ښه استازیتوب وکړي. تاسې څه زده کړی دي جامعې ته وړاندې کېږي، د اسلامي نظام ښه نمایندګي وکړه. تا داسې څه در زده کړل شوي دي؟ ته د دښمن او د دوست تشخیص وکړه. ته په پیرهداري کې، ته په ټاور کې، ته په چکپین کې غفلت مه کوه. پم دی حال کې فارغ شوی سرتیرو خوشی و شوده او وی ویل چې د مسلکي زده کړو روزنی د دورې بشپړ کړه. دوی ولست ډول ورکړي چې د خوندي چاپیریال په برابرولو کې به نسړي کېدونکي هلې ځلې کوي. الحمدلله موږ ته د مجرب استادانو لوخانه ډیر نور تخنیکونه را خودل شوی دي، شرعي دورې را تکلل شوی دي چې په هغه کې موږ د اسلامي معلومات د شریعت له نگاهه چې څه موږ باندې واجب دي د شاه سره څنګه رفتار وکړو د ټولو په اړه موږ ته معلومات راکړل شوی دي. کې دغه درسونه موږ نه ویلو او په دغه د چیک پاین او د پیریپ او د غزمی په اصول باندې موږ نه پوهیدلو. نن الحمدلله موږ په دغه ټولو باندې وتوانېدلو چې څنګه پیره تر سره کړو او څنګه چیک پاین وکړو او څنګه غزمه تر سره کړو او په څه ډول سره یو مضمون شخص وکولای شو چې ونیس. یادونه ورده چې د ننګرهار د پولیسو له روزنیز مرکز څخه 430 تنه سرتیري او د کندهار د پولیسو له روزنیز مرکزه 530 تنه سرتیري فارغ شول. تر دې یوه ورځ مخکې د لویدیځ حوزې د پولیسو له روزنیز مرکز هم شاوخوا 700 پولیس سرتیري فارغ شول. له کندهار او ننګرهار هرات ته ورګرځو. په هرات کې سوداګرو ښځو د اختر ویاړ په نامه یو نندارتون جوړ کړی چې د دغه نندارتون موخه کورنیو تولیداتو او لاسي صنایعو ته بازار موندنه ده. د لویدیځ زون د ښځو د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي سره له دې چې کورني تولیدات او د ښځو لاسي صنایعو وده کړي، خو د دغه تولیداتو د پلور لپاره مناسب بازار نه لري، نو هڅه کوي چې دغه نندارتونونه له ملي او نړیوالو نندارتونونو سره ونښلوي. یو شمیر ګډونوال په دې باور دي چې د لاسي صنایعو د تولید لپاره کافي ظرفیت شته، خو د دوی د تولیداتو د پلور لپاره مناسب بازار شتون نه لري.
دوی د لوی اختر په پلمه خپل ټول تولیدات او لاسي صنایع دلته د عامو خلکو د لیدو لپاره ایښي دي. د هرې ورځې په تیرېدو سره د لاسي صنایعو د تولید ظرفیت لوړیږي، خو د پلور بازار یې سوړ او کمرنګه دی. د اختر ویاړ تر نامه لاندې د نندارتون په ترسره کولو سره سوداګرې ښځې هیله لري چې د خپلو کورنیو تولیداتو او لاسي صنایعو لپاره مناسب بازار ومومي. قرار های ما در آینده اینه که بتوانیم این نمایشگاه های خواهران ما لینک کنیم با نمایشگاه های خارج از کشور که تا بتوانم خواهران ما به خارج از کشور هم برم مسئولات خود برسانم و ما کوشش کردیم زمین سازی میکنیم که بتوانیم برنده هایی که خواهران ما تولید میکنم، مسئولاتی که تولید میکنه، صنایع دستی که تولید میکنم اینا فراتر از مرزهای افغانستان برسانم. سوداګری میرمنې دا مهال په ځانګړو بازارونو کې د لاسي صنایعو په پیر او پلور بوختې دي، خو د بازار کمرنګ حالت او د پیرودونکو د توان کموالی د دې لامل شوی چې دغه بازارونه همداسې ساړه پاتې شي. دا نندارتون د ښځو لپاره یو له ځانګړو بازارونو څخه دی تر څو ګډونوال وکولی شي دا ډول کورني تولیدات او لاسي صنایع خلکو ته ور وپیژني. کار خانمه فعلا بازاریابیه و امید عزیز داریم ما که هم به سر تا سر افغانستان و هم به ممالک همسایه کار ما انکشاف پیدا کنه و کار تجارت ما وسعت پیدا کنه. از اون نمایشگاه که بود تا این نمایشگاه بازاریابی ما بیشتر شده و تولیدات خانم ها بیشتر تر شده و خانم ها واقعا استعداد بیشتر تر پیدا کنند. کسایی هم که مثلا به اینج سم ندیشته مال سم گرفتم. ده دغه نندارتون په وچنده که پریبا حسینی خپل نقاشی ننداری تا وړاندې کړي. هغه وایي دوه اونۍ کېږي چې نجونو ته د نقاشۍ ورکشاپ پرانیستی چې د انځورګرۍ د زده کړې ډیری زده کوونکي د ښوونځیو او پوهنتونونو نجونې دي. دوی هڅه کوي چې د انځورګرۍ په هنر سره ورځنۍ اندېښنې له ځانه لرې کړي. بیشتر طبقه جوان و بیشتر دختر خانما که فعلا از تحصیل محرومن به خاطر آموزش خیلی میآیم پیش ما. به مدت دو هفته میشه که ما گالری را انداختیم، تعداد زیادی از شاگردا به خاطر آموزش آمدن. دلته په دې نندارتون کې په شپېتو غرپو کې لاسي صنایع، خوراکي توکي، هنري کارونه او هر ډول جامې نندارې ته ایښودل شوي دي. اوس هم له تخار څخه یو خبر. د تخار ولایت د تولیدي شرکتونو مسؤلین او د دې ولایت اوسیدونکي د برېښنا نشوالی اندېښمن کړي او وایي چې د وارداتي برېښنا سیسټم باید منظم شي. د دغه ولایت د اوسیدونکو په وینا د تودوخې درجه له 40 درجو څخه لوړه ده، خو دوی په 24 ساعتونو کې یوازې 2 ساعته برېښنا لري. په تخار کې د برېښنا شرکت مسؤلین د خلکو د ستونزو د تایید تر څنګ وایي چې د تخار برېښنا کابل ته لېږدول شوي. په تخار ولایت کې د برېښنا د کمی ستونزې د دې ولایت د تولیدي شرکتونو مسؤلین او د دې ولایت اوسیدونکي اندېښمن کړي دي. دوی وایي چې له څو اونیو راهیسې منظمه برېښنا نه لري. د تخار د اوسیدونکو په وینا په دغه ولایت کې د برېښنا پرله پسې پرې کېدو د دوی ستونزو سره بلاس او ګریوان کړي دي. کسایی که از برق استفاده میکنن به خاطر گرمای خانهشون مردم به عذاب زندگی میکنن. این میال که ما از خانه بر اومدیم مثلا یک ماه است تخار برق از طرف روز نیست، از طرف شب نیست، یک ساعت دو ساعت می دیگه میره. ما نمیفهمیم که برق در کابل داده در کندوز داده است، ولی چطور قطعا هیچ چیز بر ما وجود نیست. د تولیدي شرکتونو مسؤلین وایي چې د برېښنا نشتوالي د دوی فعالیتونه کم کړي او له تولیدي شرکتونو کار یې په ټپه درولی دی. ما میبینیم که شما خودتون شاهد هستین که میبینیم که فابریکه ما بسیار در حالت سقوط است، برقا نیستن، میبینیم که شرکت ها بیخی دیگر ماشین ها خاموش هستن، دیگر کار ما رو به سقوط است. دیگر برقی از برق میره، ما قبلا روزانه 2 بلر روغن تولید میکنیم، فعلا نیم بلر روغن هم تولید نمیکنیم. این برقا یک ساعت است و ده سال نیست میرم. د تخار د برېښنا شرکت مسؤلین وایي د وارداتي برېښنا د مزو زوړوالی او د خلکو لخوا د برېښنا د غیر منظمې استفادې له امله وخت نه وخت اړ کېږي چې برېښنا پرې کړي. دوی وایي چې د تخار د برېښنا برخه کابل ته لېږدول کېږي او د ولایت د کندوز له برېښنا کوټ څخه برېښنا ورکول کېږي. عینایي کې از طرف تاجکستان برق آمده، مصرف کې بالا میره و از بینبار میشه، به خاطر از لاینو یک ذره پرسوده و مشکلات داره. بنابر کنده شدن و بی برق در به طور دوامدار ما بی برق نمانیم، به خاطر از پرچمی ها رو ما تطبیق میکنیم. د افغانستان په زیاترو ښارونو کې د 1 کیلو ولټ برېښنا باید 3 افغانۍ ټاکل شوی و، خو په تخار ولایت کې د 1 کیلو ولټ وارداتي برېښنا باید بیا 6.5 افغانۍ ده. د پکتیا ولایت د احمدخیلو ولسوالۍ اوسیدونکي بیا له اسلامي امارته غواړي چې د احمدخیلو او اریوب ځاځیو ترمنځ غځېدلې لاره د په اساسي ډول
پخه کړي. اوس پدې سړک د جغل چولو کار پیل شوې ده. د مدخلو سوالی محلي چارواکي هم د خلکو غوښتنې پر ځای بولی وای چې دوی د موضوع له لوړپوړو چارواکو سره شریکه کړې ده. دا د احمد خیل او اریوب ځاځي ولسوالۍ ترمنځ غزیدلې لاره ده چې اوس پرې د جغل اچونې کار پیل شوی دی. د احمد خیل ولسوالۍ اوسیدونکي که څه هم له دې اقدام خوښ دي، خو ټینګار کوي چې یاده لاره دې په پاخه او اساسي ډول ورغول شي. دوی زیاتوي چې د سیمې د اوسیدونکو سربیره پر دغه لاره په اخترونو او نورو میلو ورځو کې زرګونه سیلانیان هم د سپینې شګې سیمې ته تګ راتګ کوي. ګوروی سپیدار ارتوس سپارلی په ځواب به موږ په ځواب خلک ګردونه وي او که کومه مشکل پېښ شي مرضي پېښه شي هغه خپل مسخط ته نه سره سوی په وخت نه موږ دا مشکل لرو. موږ دغه نظر ده پېکر ده حکومتو ته سلمي عمارت ته چې موږ د دا سړک پوخ شي. موږ دوی نه غوښتنه دا دی چې دا خطه وکړو خو دا پوخ کړي داته وکړي ځکه دوی پخو واقعي همدغو طالبانو موږ ته وعده کړې وه چې انشاءالله دا سړک موږ ته پخوو. دوی ته په خپله وعده کلک د احمد خیل ورسوالۍ سیمه ییز مسولین وایي د جغل اچونې کار یې د ولایت مقام په مالی ملاتړ پیل کړی او په خبره یې چې په دې سره به په لوی اختر کې د اریوب ځاځیو ولسوالۍ سپینې شګې سیمې ته د سیلانیانو په تګ او راتګ کې شته ستونزې تر ډیره هوارې شي. دوی همداراز د دغه سړک د پخېدو په برخه کې د ځایي خلکو غوښتنې پر ځای بولي او وایي دغه موضوع یې له ولایت مقام سره شریکه کړې. د خلکو غوښتنې پر ځای دي. موږ د دوی غوښتنې له مسؤولو چارواکو سره، له ولایت مقام سره او له مرکزي ادارې سره شریکې کړي. یقیني چې د دغه سړک پخول لازم دي، ځکه دلته یو خو د اریوب ځاځیو او د احمدخیلو ولسوالۍ ګڼ نفوسه سیمې دي چې د خلکو تګ راتګ زیات دی. او بل خبره دا چې دلته د سپینې شګې پارک ته د سیلانیانو تګ راتګ دی. د احمدخیلو اریوب ځاځیو ترمنځ د غځېدلې لویې لارې لپاره په تیر نظام کې هم بودیجه ځانګړې شوې وه، خو د ځینو تخنیکي او امنیتي ستونزو له وجې ورباندې عملي کار پیل نه شو. اقتصادي خبرونه. د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې $600 میلیونو په ارزښت صادرات شوي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي چې دغه اندازه صادرات یوازې پاکستان سره شوي دي. په ورته وخت کې د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې په روان کال کې د پاکستان سره سوداګري او د صادراتو بهیر په منظم ډول سره پرمخ روانه ده. دوی زیاتوي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او اقتصادي فعالیتونو د پراختیا لپاره هڅې دي ګړندې شي. پاکستان ته د صادراتو زیاتوالی د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي چې په 2023 میلادي کال په لومړیو شپږو میاشتو کې پاکستان ته د څه باندې $600 میلیونو په ارزښت صادرات کړي. د خصوصي سکتور غړي زیاتوي چې د دې صادراتو ډیره برخه غالۍ، وچه میوه، قیمتي او نیمه قیمتي ډبرې جوړوي. دوی زیاتوي چې ورځ تر بلې د هیواد صادرات د پراختیا په حال کې دي او هیله څرګندوي چې د تازه میوې د نوي فصل په رسېدو سره به د هیواد د صادراتو کچه نوره هم لوړه شي. $600 میلیونو په ارزښت باندې موږ په دغه شپږو میاشتو کې د دوی سره صادرات لرو چې زموږ مواد ورته ورځي، سره د دې نه چې په دې تېرو وختونو کې زموږ صادراتو ته کم شوي وو، ځکه زموږ د میوو وخت نه و، زموږ د سبزیو وخت نه و، تنها معدنیات هم ورتلل. نږدې مملکت چې دی هغه پاکستان دی، بیا ورپسې هندوستان دی، بیا ورپسې چین دی، بیا نور ملکونه دي چې د دې درې واړو ملکونو هغه د صادراتو مقدار زموږ ډېر پورته دی او پاکستان سره هم روان دي، خو بعضې تخنیکي ستونزې شته دی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي چې تیر کال یې $1.2 میلیارد په ارزښت پاکستان ته صادرات ترسره کړي. دوی زیاتوي چې په روان کال کې هم د پاکستان سره په منظم ډول سره صادرات او واردات روان دي او هیله څرګندوي چې د صادراتو او اقتصادي فعالیتونو کچه به د دواړو هیوادونو ترمنځ نوره هم پراخه شي. بیشتر از $1.2 میلیارد صادرات به کشور پاکستان داشته باشیم و همچنان واردات ما به $1.1 میلیارد بود. خوشبختانه صادرات ما نسبت به واردات ما بیشتر بود. خصوصی سکتور هم د اسلامی امارت بهرنی سیاست اقتصاد محور بولی او د سکتوری بنسټونو له مسؤلینو غوښتنه کوي چې د پاکستان په شمول له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره ښې سوداګریزې او ترانزیټي اړیکې تنظیم او دا بهیر ته نوره هم پراختیا ورکړي. د سارو بایا اوس هم د کابل په ګډون د څو نورو ولایتونو د سبا ورځې د هوا حالاتو اټکل
خبرونه هم دومره و تربیه دی الله پامان.